نن سبا رامیان د دغه اکسټنشن کیمپ کې موږ له کیمپ کړه اوس ظالمان دوه کسان را سره وشته خو ما صحیح تباه کړه ایکسٹرکشن کیمپ ہے زیرو یہ بالتا کیمپ کی بالتا ہم ہوٹل والا او فک مخامخ کسان را لنا اس کی انمی ڈیٹیکٹڈ تا در اسکوپ شتا دلتا دیار آو دلتا انمی ڈیٹیکٹڈ کس نے رل کھڑا کو با سر سم فائر روپے یار تقریباً دے 255 سائٹ لکھا رائٹ نہ ہو ورتلیش دا بوتان داسې ډوجنګ کې کنه قسم ته تاور لچ یو خېجو کنه نو خوان دی دا قسم ته ته چې بل تاور ته خېجو دا غزې نو ګور دلته کیناسته هغه کاسته او انمی ډیټیکټډ
كده. ده بوس ماركو بوس ماركو. Help him, help him. اچھا خوب ہے سلام ہے کہ دیش بوٹس نہیں مرتا بوٹس مرتا ہے وہ لو اوڑیر لگتا ہے شغلتي هو سلام كده ايش يا بوتان طالع وزن كده انت الضاغة ولا ولي يا رخلي تضاغة اهيد ليه خو ظالمة بوتان ديو شارت كي اطلع در لما تعيش بيها فازل شيء هذا كنا ريال دي راس ايه فازل دي ترى غسرت البريج غسرت مكان موتيل كده يا ريال ده خصم بورت ويس بورت اصلا بوركي وزا زه غدر دوی مغد لرک اکسترکشن لاش بچ ایف فرس کسی ایف فرسایر تا کسنان دیگه یا نو بی خواه خو بس یار ده چاینیز ده سرکوسی بچه دونه لره نره پسی را تاو شده ده فرکوسو زمان ده چیزی وازی اومو کنه دیر لامی کنش نو لان واز دو خلکو دولا سکنه دل تا دزونه گی بل تا دزونه گی هذا ذكرنا ما له تاسع داش ما له شاطة شاطة شرطة ننسى واسه در دير شاتا شاتا كليم ايه اولي ده اولي جابو طيب جابو طيب جونيل اخوي اسيا اخو سخت كيم برده برده كنا قسم يريقي زالي
خو پرده پوزه که مرتش سکین شویدی.